چې سیبا وتی سیب سیبا راغلی دی زمونږ په خاوره قات د مینې دا چې څوک نشته دی چې وباسي زکات د مینې سیبا راغلی دی زمونږ په خاوره قات د مینې دا چې څوک نشته دی چې وباسي زکات د مینې په کم وطن کې چې په برید باندې قتلونه کیږي هلته ژوندي ساتم سړي روایات د مینې مونږه حساس مونږه په مینه باندې مس پښتانه مونږه په هر حال کې ژوندي ساتو اوقات د مینې حالات بدل شو ښکلي هغسې ستم کوي جو د مینانو زړونه هغسې دي مات د مینې عبید ملنګه که په ژوند کې ازادي ښه نه وې زهر به نسکه په زندان باندې سقراط د مینې سالار صاحب بلا موده وشوه بېکاره یمه بلا موده وشوه بېکاره یمه مطلب مې دا دی چې بېیاره یمه بلا موده وشوه بېکاره یمه مطلب مې دا دی چې بېیاره یمه وخته زما سره حساب مه کوه وخته پښتون یم خو دزاره یمه وخته زما سره حساب مه کوه وخته پښتون یم خو دزاره یمه ژوند رانه یو دوه خطا کړي صیبه زین کړی اس یم بېمهاره یمه ژوند رانه یو دوه خطا کړي صیبه زین کړی اس یم بېمهاره یمه رښتیا وینان مې دشمنان زیات کړي رښتیا وینا مې دشمنان زیات کړي چېرته به مړ په لویه لاره یمه رښتیا وینا مې دښمنان زیات کړي چېرته به مړ په لویه لاره یمه د لوږې مرم خو چاته سوال نه کوم غریب به یمه خو خودداره یمه د لوږې مرم خو چاته سوال نه کوم غریب به یمه خو خودداره یمه عبید ملنګه څه بې وخته توی شوم د چا د تړ موخ کوداره یمه نور څه شعرونه دي چې یمه بدنام هغسې په ما الزام هغسې خو بیا هم ستا د سترګو کړم احترام هغسې سمې رهبر راهزن دی او سمې قام هغسې په پنجابي نصاب کې یمه ګمنام هغسې په پردي جنګ کې مرمه یمه غلام هغسې عاشقان ټول لیوني ښکلي تمام هغسې په ځان ماتم کومه زهر ماښام هغسې د دې بېلار زړه سره کوم ناکام هغسې وختونو قات کړو وصل که نه ستا بام هغسې وختونو قات کړو وصل که نه ستا بام هغسې وي د انګور اهتمام فروټ یادومه وي د انګور اهتمام هر پروګرام هغسې لا د دردونو ډک دی زما کلام هغسې عبید ملنګه درد مې لري دوام هغسې زه د خپلو محرومیانو یو داستانم زه د خپلو محرومیانو یو داستانم خو امکان نه د امید په لار روانم ضرورت څه و په دومره ځانځانۍ کې پوهېږې که نه ضرورت څه و په دومره ځانځانۍ کې لیونی وم چې د مینې قدردانم ضرورت څه و په دومره ځانځانۍ کې لیونی وم چې د مینې قدردانم زه د خپل دور باغی باغی احساسم د مهدي مهدي خیالاتو ترجمانم بغاوت مې د تاریخ په باب ژوندی دی زه د هر جبر باغي وم افغانم د رواج په زنځیرونو کې بندي وم که نه ښه د لپشګرو پارمانم راځي نادان صاحب د رواج په زنځیرونو کې بندي وم که نه ښه د لپشګرو پارمانم ضابط خو خاک نشین وم ګلرنګه خو چې تا ته زه په څه خبره ګرانم خلیق دوه درې شعرونه ویم بس بخښنه غواړم څوک بور کومه نه چې ها خواجه محمد ترې دغه شعرونه ډالېږي ملګری دی چې دنګې دروازې ساتم اوښان ساتم خیال صاحب دنګې دروازې ساتم اوښان ساتم او جي زه بلا بلا یاران ساتم ځان په تصور کې مسلمان ساتم مړه په توبو باندې ایمان ساتم او جي په سندرو باندې مړ یم خو زړه کې مې ډېر قدر د اذان ساتم ځان په تصور کې مسلمان ساتم مړه په توبو باندې ایمان ساتم او جي په سندرو باندې مړ یم خو زړه کې مې ډېر قدر د اذان ساتم زه اوس د معیار حدونه پیژنم زه اوس د یارانو نه لږ ځان ساتم زه اوس د معیار حدونه پیژنم زه اوس د یارانو نه لږ ځان ساتم نو څنګه به د ژوند په خوږو پوه شم مړه نو چې ستا په شان جانان ساتم څنګه به د ژوند په خوږو پوه شم مړه نو چې ستا په شان جانان ساتم او ضابط که ستا د درملنګ شمه زه په زړه کې دغه یو ارمان ساتم بس دی که نور څه
تاسو ته ډالۍ شاکر صاحب چې بیخي خراب یم جي بیخي خراب یم جي یو اضطراب یم جي په یو جانان مې سر دی په لوی عذاب یم جي وخت غلولی یم سراب سراب یم جي غم دې ورید کړی یم کباب کباب یم جي په زړه دننه ډډ یم لکه رباب یم جي د پنجاب خوښ نه یم که نه ګلاب یم جي د پنجاب خوښ نه یم که نه ګلاب یم جي ستا د وصال تږی یم بېتاب بېتاب یم جي په مینه مست ملنګ یم په زړه دریاب یم جي د دریو شعرونو غوښتنه کوي یو کس بخښنه غواړم چې زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی زما په زړه کې اویزانو خو هېر کړی مې دی یو بېایمانه مې جانانو خو هېر کړی مې دی تاریخ ګواه دی ما په هر ډګر بریا وړې ده اومه پښتون زما یو شانو خو هېر کړی مې دی د بې حسۍ نه یې والله سم دیوالونه کې د زما د ټول ژوندون ارمانو خو هېر کړی مې دی چاته یې ویل چې یو شاعر و په ما مینو ژوندی دی نوم یې عبید جانو خو هېر کړی مې